گھومستی یار مستم تو نیستی گمون گمستی من زیادتر در تشناب هستم در تشناب چی میکنی؟ شنیدم شنیدم ولی اولا مرده که در تشناب زیاد میرم میفهمی یک مریضی دارن او مریضی تو میفهمی؟ بیمار هستم بیمار میفهمی بیماری چیستا؟ چی هست؟ بگم بگو اسهال اسهال میفهمی اسهال چیه؟ آقا پیدت خرابه نه ما پیټ کا یار پلیز اوس خبرې وکم که تاسو نه ځان وساتم یار میفهم اسهالی چې څه نه یار دې دختر یې رقم غپا نه بزن اسهالی میشینی د تشنه بج نه میای بیرون تو پیډې تو خراب است زیاتر یا لا فعلا که از تو خراب است واو هستی پرېدا وای دې خبرو ته میکنم کتی تو ملین جور میکنی مردم مرا پازاب میکنه من تو را ازار ندادم مردم تو را ازار میدم مرا چه ما چه گناه کردیم ما مردم میگم تو را نمیگم خب مردم چرا ازارش میدن مردم ولی اولا به مهربانی به قندولی بیچاره ازارش ندین گناه داره تو تابال روسی چرا نکدی دختر خب دیگه شوی خوب پیدا نکدم مرد خوب پیدا نکدم چرا ما چرا تابال ازدواج نکدی ما کتی تو استاد هستم ما مرد هستم نشان بدیم نه نشان ندی بند جیبت این نشان هستم مرد خب یار من علی کی کنا پلیز یار قسم خو نه ما کوي کنا ما هم تختار هستم نشان بدیم آه کی تو رای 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 ایره نداری نه ایره ندارم یس یاره کلیواله دې ته وګوره چپې را لېږي ته ما ته د خنځیر شیان را لېږي یاره ته داسې ولیکې یار ولی ایره به تو چېر رقم وای داسې د نه سړي لور ده تما سارانې جوړه شوله ولی اولا ما تصمیم گرفتم تو را لالا بگم از امروز تو میوټ هستی چو برو دختر زیاد بق بق نکن کلالا میگی لالا میگی جان بگم جان بگو جیگر بگو دشمن بگو جان My brother from another mother. یارا دام بزرگ در پانک نخواهی کی مال؟ ولی ولی میفهمی my brother یعنی چی؟ چی مانا میاد؟ نه. My brother me you some mommy mommy mom me you. تو بیشتر زیاد کنی تو برو. زا چی پسوله دی مړ مار پرینه دم زا زیبا برا جیو زیبا پرونو د شوې مو دروازه پورې مستا انتظار کول اند आवाज مې کول چې زیبا تر بزکل خبرې د زړه در سره خبرې کوم د زړه نه د کلمون نه زیبا څه شوې دي تا نه بیګا و دوم یو د می خوب کې را پات مې زیبا وا در د ما خو د نه گیمو غټول د گیمو مې په خوب کې مینه ما زرم قسم په خدای کې تو گیمونه په خوب کې ګیره ګوره ز پنیشمنټس په خوب کې ګورم ټول ورځ په خوب کې پنیشمنټس یې کام پتا کو ما پنیشمنت نه کړې و زیبا بونا کړې تو چیرې ته وین مې کو نیو بشر با تور ما غپ نه میزنم برادر ما چیرې ته وین مې کو نی با خوار مار ما غپ نه میزنم ما خوار مار نه درم ما خوار مار نه درم برو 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 دختر برو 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 کن نبتش برو لره که از خور رنگ دلده جو یاره کلیوالان دا طول خلق تاسو ماسر پا جنگا چو یاره تاسو تا ولی ویو چی رو رو تا وایا
تاسو ورته ولې ویو چې ورور ته وایم مړه ټول تاسو ما بجنګا چوي قسم نه کې یو کس سره زما جنگ راځي او تاسو مو سره چوي ولا کومه ټول لایف کې بدیشته سړی لا غول وکي واده لري آلته ورواړی ورته چې ولې ولاته ورور وای برادر وای خدغه جنې سره بیا څنګه په لګوم چې زو ته خور وای ماده لري ابا چلی ری ساده بوک بوک کیږي واده لري د بوک هړتال به کړی او اپا بچیږي ماته به وای واده لري ماته ورور وای ماته خور وای ستا په شوړه مړ مار پرې وای کوکو سید کوکو څنګه چل دے مورتا ته څنګه یې ګلالی څنګه د خپل څنګه یې وخت سات زندگی شپې ورځې خبر کوم فل کچانی ها پری فل کچانی کیمرې نه خو نه شي ولی دې ته ما وی کیمرې نه ما خو کې ګدا مې ورته وی نو او کیمرې ته مخامخ ناشته ده دا اکثر بیا سر پټ کی کنه ته چې څنګه خبر او کې تا اکثر غول خورې ستاد غول زه کوي زتا دله دله نور خبر نه ورځي خو بلانکی او ډنګري او ډنګري او ډنګري ها کنه پسو دې مړ مات نه پته نه څه سوال ورته کې وا درې څه خاون پسې د سترګې راو ترې تکه تور شو لګواله کس کروټي او تم داسې خبرې کې وا درې دې نور خبرې خو استاد جون جوړول غواړم استاد زندگی جوړول غواړم تا دوه درې لاس مخ کې کول غواړم د بچو مور نه جوړول غواړم او زم تا دې لاس نه دې سې دې سلور لاس مخ کې کول غواړم دې کې وکړې سوره مار سوره یخه پسو دې مړ مار پریدم غو کې د خبرې مې زوړ تا تر خو مار نشته ته بس کې بودی پکې وا کندم تدې کندم سندل سندل درته ویلګي یخ کا یار مړ پلیز ما ته نوم نه راځي کندل ولی الله خیر دې سر اے ولی الله خیر دې کدي سر مار نه دی له دغه تو اجازه ورکا سما ده تاله په ګوتو باندې سم شنه کړی خو ذا خیر دې فلا ولا ما خپه کا خیر دې طالب یو دوه درې ګوتې درکې کندل کندل جی جان استاد اخلو ولې دان لورانه کړی زما اخلو ورانه شوی دا نقه شې ده کنه ما دی ورده استاد نوم چی شو تاسو ځان لغه مورت نه وبل شې چې ځان لکه خيو د په مور مخ را لې ټوان جوړي یې استاد ترانس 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 او سې جوړاګار ډینجر ډینجر مونږ ته ترانس وایې ټیک تا درد لخ دی شورو شم دی خولی گیا دیکھا ٹنگ ٹنگ کی گنا شروع نہ پد کی دا غټ سټیټمنټ دی موري پوزا ورا خبر نه څنګه ته دی بلی ولا کچپی ته غلی کې نه مورته غلی کې نه سوټای
د دوزي مړي زویا خبره کم زویا زویا یو ټیپ شپه درته خان خان دا اے تا ټول خپل کې ورانی وي وا دی د خدای دیو کې دا مو پتا ته مل کې پلان کړي خبره کوم تاسو کني شي دغه کوله مړه خبرو کې ولي نشي کولی ولي نشي کولی ولي نشي کولی دا خبره مکوا درته نو خار دا ولا زویا په ما باندې نه غراخي جواد وريدم کې دې شي موږ نه بچي پیدا کی نه کنه تا نه بچي نشم پیدا کولی کنه تا کې ودا رو خلاص منډم نیغه سوره مارا دا ته کې وي دوه کوله او دې شي د کې په تلاس باندې زویا دا دې سوره یختي کنه زویا دې دا ته په امپار باندې وسم لوند کړی خو تاسو کوم امپار نه ته خو تاسو په توګه چوری دا بتالون کړی یا خبره کوم زویا ما سم خبرې کو سید زبې دوه شاټ هم کې دې شي بيد ما خاون دوا دې ورېدو ما تر مې سم خبرې کو از کومه شاټ باندې والی کنه شا زمانه دی وی ولاد یا ګوت او ګوره مکمل چپل شي دې چا ما نه وي شاټ ته زویا خبره کوم زویا کیمرې نه ما پکې کنه ما تاسو کیمرې ته مخامخ کې نه بیا یو بل لبي ته یار کوم منه مدي جان ته وسم شیخا الله واستم سم زما چې لخ کاری امریتا ما ته ور دی ویل اه تا ته وي کی وچی کله مخ کی راتو کنا دا خو د پیشنټ شولو کې دی ویل هغه کی دا دا پته سی سی وختو ګنجي پونجي سم ګنجي سره نو بس اوس برند شو کنا او برند شو باندې واقع دي سم بدرنګ او دی بچا یو جنۍ سره کې تاسو سم سینګ دي کنا ویل نه چې په نه نکسونه خو خېستو دا سکی نا دیکھا نا نا گر فرینڈ می یا یہ گو نے موش نے موش گو مائی روم اوی لی استغفر اللہ لك لا تت كو تا تو موش مو جو بي ا تون روم اوی لی تو ربيا مو لا ميزون vous avez vous êtes dans quel squat كم سكواري واي يا تا تو برا سويس درك انا خرا Je parle pas français. Yes, tell Afghan, please come tap tap here. Et au room tap tap, ou bien tap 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 problem. Tell them send me lion. Send me lion. Je comprends rien ce qu'il dit, je m'en fous. Oui, Afghan people crazy no. Ou go room tap tap beautiful. Yes, room. Yes. Everyone send me lion. I go room. Doramani, on a calme qui je connais. Yalla. Paya os marida. Les gars, c'est pas grave, ils sont en train de tapoter. Come, I gonna the bzu. No, hey. One line. Room tap tap tap, please. Tap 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 tap, please. Ouais, n'achète pas d'ostan, donc comme. Les gars, je comprends pas ce qu'il dit. Moi, je répète ce qu'il dit. Je lui dis, je veux un lion, c'est tout. Hey, what? Oui, my friend, Zmarika Bacha, beautiful. Go. Zmarika Bacha, beautiful. Yes, Zmarika Bacha, beautiful. Wo, Lainka Bacha, beautiful. Wo, Khasha. Wo, ek naam, dusra hai. Parabi, people, Arab speaking, Arab? Of course. Of course. Kai pahalo ka? الحمد لله يا مكو يا يخشى مالك يا ميرسي ايوه ما يخشى مالك نو بروزر يس they told me yes they say friend. say brother sir no brother it's my boyfriend yes what beautiful tap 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 les gars ça y est les gars je suis en train d'essayer de racoler quelques petites roses
طب طب شير ذا لايف كوس كاش نو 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 ذس نو يا ركلي ولا انت سوالي انت غلط خبره وتي هذا واي ذي سيد كومنت بروبلم كومنت بروبلم كومنت بروبلم طب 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 بليز كبسو ولي نولا سي طب طب سي هاو دو يو سي ان يور لانجويج طب طب يس شيشه وتاكوي شيشه وتاكلوين 900.1 900 points, les gars. Kipsu. Ok, 900 points, les amis, s'il vous plaît. Hey, 8 membres, c'est ça. Merci beaucoup. 900 points, les gars. Aïe. Une girafe. No way. Love you, bro. Deux pistolets, les gars, et c'est bon. Deux pistolets. Ne comptez pas sur eux, c'est que des tapoteurs. C'est juste pour faire augmenter le tapotage. Aïe. Deux pistolets, les amis, deux pistolets. Aïe. Love you, bro. Non, les gars. Yara, please. Donut, merci, Jasmine, merci. Ok, on fait les donuts, on va essayer de monter. C'est pas grave, on pense au classement. De toute façon, on n'a jamais gagné face à lui. Girlfriend. Yes. Go, Paris. Limoges. Limoges. Oui, rentre. Quoi? D'accord, t'as pas dit. Tu viens d'où? Je viens de France, Lyon. Lyon. Mohamed. Les gars, s'il vous plaît, est-ce qu'on peut faire juste le tapotage des donuts en ligne bientôt. Wahid, merci. Thank you. Yar, de sar na di shuru kari Mohamed da share ali ki yar. Les amis, tap. Putain, pourquoi je l'ai pris? J'ai deux wins. Chartou n'a pas eu un tel exaboroka. Please tap. Yo. Kapsoun na live. Comment problem if the Afghan people alta darghili akuni? Tu veux dire quoi? Yes, my friend. We comment, we kuni. We kuni. Yes. Snipez-le, lui.